اسلامی لارخوانه. رب العالمین فرمای و احسنوا ان الله يحب المحسنين. اے مسلمانانو احسان وکي خلق سرا، الله احسان کون کول را خوښ غني. دا د احسان منافی ده، تا نه خدا مطلوب دی چې ته په غیر د مقابل نه خلکو سره احسان وکي، هغې ته نصیحت وکي، هغې ته ښه لاره وښي. تا سره یو فرزه نه یې ورته وښي چې ما سره نشته پلانی ته ورشه، دا احسان دی، تا نه خدا مطلوب دی. دا نه چې خدا نه خواسته هغه په کنده کې ګرځول، د هغه سره دوکه او غش کول، او د هغه سره وعده خلافي کول. نبی صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې چې تاسو ته ما ولوسته فرمایي، ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه. رب العالمین محبت کوي د هغه چا سره چې کله یو کار کوي هغه کار اتقان سره وکي، محکم کار وکي، قوي کار وکي، هغه کمزور دیسي او دویم نمبر کار ونه کي. ورونو دا هغه عظیم حدیث دی که چېرته هر انسان په دې کې فکر وکړي، د دې د مدلولو مقتضا نه ځان خبر کړي، هېڅکله به په خپل عمل کې تقصیر ونه کړي، کمی به ونه کړي، په ښه شکل او ښه صورت قوي اندازه کې به دغه کار وکړي. ولې دغه کار خوا دنیاوي کار وي که د آخرت کار وي؟ د اتقان د عمل فواید څه دي ورونو چې موږ او تاسو ولې هر انسان چې کوم کار باندې موظف دی تاسو یقین وکئ که هر سړی په خپل کار کې پوره اخلاص وکړي، امانتدارۍ سره وکړي، د الله نه وویرېږي، دروغ پکې ونه وایي، دوکه پکې ونه کړي، غش ونه کړي، وعده خلافي ونه کړي، یقین وکړئ هېڅکله به په دې دنیا کې مجتمع کې مشکلات رانه شي. هغې کې به آرامي وي، اطمینان به وي، د مالونو حفاظت به وي، اوقات به محفوظ وي. خو مشکل ټول په دې کې دی چې دغه اتقان هغې نه مونږ بعید یو. راځئ وګورو د دغه اتقان العمل څه فواید دي ورونو. که زه یو کار کوم په صحیح صداقت او اخلاص سره وکړم، څه رقم وعده چې مې هغه سړي سره وکړه همهغه طریقه باندې وکړم، د دې څه فواید دي؟ واورئ ورونو، اولنی فایده د الله رب العالمین محبت. ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه. ته چې په صداقت و اخلاص و ایمانتدارۍ سره کار وکي، غش ورنه کي، نو الله د تا سره محبت کوي. درې نوي یوه څپه.